په داسې حال کې چې د ماليزیایي مسافر وړونکو پرواز نمبر 11 په برخه کې تحقیقات په مخ روان دي، د نړیوالو خیریه مرستو د ټولنې مشرانو د شنبې په ورځ خبر ورکړ چې دوی به د خپلو هغو همکارانو لپاره دعا وکړي چې د الوتکې په 298 مړو شوو مسافرو کې شامل دي. فکر کوم دا غمیزه چې اوس خپلو همکارانو ته دعا کوو د دې سبب بشي چې موږ یو ځل بیا په ګډه کار وکړو او دې کار ته د هغوی د درناوي په توګه دوام ورکړو. پرون په اسټرالیا کې د مالیزیایي الوتکې د قربانیانو په یاد ځانګړي مراسم نیول شوي وو. یو مالیزیایي چارواکی پرون اوکراین ته روانېدو چې دا خبره یقیني کړي چې تحقیقاتي ټیم د الوتکې د سقوط زیاته په خوندي توګه لاسرسی ولري. دا ډېره مهمه ده چې موږ دقیق او بشپړ شفاف تحقیقات ترسره کړو چې دا معلومه شي چې اصلا څه پیښ شوي دي، او د دې کار دپاره موږ د ټولو نړیوالو سازمانونو همکاري ته اړتیا لرو. تېر ماښام مې په دې اړه د امریکا د دفاع له وزیر سره هم خبرې وکړې. ما په بریتانیا کې د فلپ هاموند او د چین له مشرانو سره هم په دې اړه خبرې کړې دي. د اروپا د امنیت او همکارۍ په نوم د سازمان څارونکي وختي د پیښې ځای ته رسېدلي، خو د هغو یاغیانو لخوا چې د پیښې د سیمې کنټرول لري ډېر محدود لاسرسی ورکړل شوی دی. یو ځل بیا خبرداری درکوم، دلته امنیت موجود دی. که هر څوک خبره ونه مني او زما اوامر ونه مني، نو د عواقبو مسؤلیت به یې خپل وي. موږ د دې لپاره دلته یو چې دا معلومه کړو چې دلته څه ډول اقدامات شوي دي، آیا شاوخوا سیمه یې امن ده، او دا معلومه کړو چې دلته د دې لپاره څه ډول اقدامات شوي دي چې د دې مسلې چاره په مؤثر او بشري ډول وشي. د ماليزیایي هوایي شرکت MH11 پرواز د پنشنبې په ورځ د امستردام نه د کوالالمپور په لور روان شوی و چې وویشتل شو او سقوط یې وکړو. په دې الوتکه کې نږدې 200 مسافر هالنډیانو، د طیارې د 15 کسیز عملې په ګډون څلور څلوېښتنه پکې مالیزیایانو. سید سلیمان اشنا، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.